انا طرف امير پیدوی کې سلو مټر کسان خان سلو ګلان دوستان دمک کې سلو راغلم ګلان دوستان سلو جیم ګلان نام والله زما یک یو ورور دی آی تورا کانتا خولای ده کې بدرنګ ده نه دوه مې دی بلکې ما سر خو درې شو او نه هغه دون خو نه دی زټون اتسرا لور کو زټون لور کو اتسرا خیر شیطون کول کې زیر کې څنګه اتسرا شیطون زیر کې دلته خو چې مسر به شیطون به بخي زیر نه درا کو ولې نه کې هر سړی کې شیطانی ماته ما کوم شیطان دی غټ شیطان ته چې وګورم چې به وسم ګورم کینا کینا تو کې څنګه ير بال دی یس مقصد یې سپیل خال ته ما ته غرو جواد کوي درته وایم نه خو غور چې در جواد کوي نه راته استا ما که ته وای کنه چې ما کې اور کله راځي چې زستا غور ته وګورم خو یې تو تا کې څه ده تو کې څنګه شیطان کې ده شیطان څنګه در کې ده او پدار والے کوم سلام بچ کړه ډبل ټیپ لاین شیر رئیسا د سپینا لګ بده چرته لیدلې ارو خټه تراس کا لړکی ته خټه ورو خیا دوبه کې بده ډیر شین والی خو ما غوند ارمان نو وکی ته خټه جواب ته خټه د سره کاندو پدار بچ کړه مننه ها ستا یو کس راځي دلته ماته شیر ولې زه خټه ښکارا کوم خ نه خټه به سو ته تو خټه چې دو ته په خټه نه به څنګه خال کې خبینه کړی وي نه ما قسم په خوده دونه چا د ضرورت نشته چې خپل خپل کړه په یو کور کې باندې څوک نه بردا اما مو خو کړای دی کنه نو تا د خو ما خپل ځن په اصولي طریقې من خپل په نامې کړی دی کنه اخ ایس مقصد خبرې دی تو خټه چې دو نه تو خټه خو مو ته ډیر خواند رو کوي بيخي چا غوند په کاټ کې مې بسوري ته به سرګ شي نو دا سکړه تعالې دلې د چا ته ماتو نه زبردست خټه ډیر سره چې تا په یخه وته په برتوک ته خراب شي او چی څه درګي منوال چې سنم دي دي خو راشه درګي منوال جاشم درګي منوال زنده باد درګي منوال زنده باد خټه بجواد افتخار ویلکم ویلکم نن نن افتخار لایک تر شیر کوي لایک تر شیر ټوب ټیم اون ډیر سبسکرایب دی باید سټ ټوب ټیم خو تیز وکي خو پر ډوډاز وایو کټ ټوب ټیم خو تیز وکي پر چرګ تری خای مو پتو کې خای کان دي تا چې وچا اون ځان در باندې واچوم او ټول ته دي تلوټ شند تر ما څو پلیکای دی راپړ د څو غي ټول ته دي تلوټ شند تر ما بدرنګ سره څملم څنګ په څنګ ټول ته دي تلوټ شند تر رند والی ګون در کې دوستانو درې پرفیوم درې پرفیوم درې پرفیوم درې پرفیوم درې پرفیوم درې پرفیوم یا خالد جګر چیرې درې پرفیوم افتخار 60 پوره کې افتخار 60 مرحبا یا خالد ګای یا خالد اس دینا جار شم ای لوف یو ټول ملګری لایو شه دوستانو 60 ولا گیفت ملګری دا مې یو کیسه فاینل میچ دی په 50000 پنشمنت ټول کلو شي خو دا بال کې ټول شي په 50000 نه کم نو کی ټول کې خالد ټول زنه کې ملګری مینوال ټول په لوکې شپې سره مړای خالد ټول په لوکې دوستانو ملګری ویټ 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 ډبل ټول شي ډبل ټول شي ملګری دا څنګه چې ډبل کلو شي افتخار ډبل ټول یا خالد جانې من جنانې خالد قربانه کې دوشما ملګری 50000 پنشمنت خو ټول کلو شي د څنګه چې یو خالد ګیا مننه قربان دي شون خالد اس به جاسما مګر ټول ډبل کلو شي ډبل ټول شي دوستانو ډبل ټاپ فل تیس ځای پاینل میچ ته مو پاینل میچ ته کې چې زوی نواز زړه راولېګا زړه زړه راولېګا زړه زړه راولېګا ټول شریکه ټول شریکه راولېګا ملک نواز ټول ملګری مینا دل بیچو دل دل بیچو دل بیچو دل بیچو دل سند کرو دل سند کرو ټول شریکه ټول شریکه ملګری ټول شریکه دا لایو شیر ډبل ټیپ لایو شیر ډبل ټیپ ټول شریکه مګر پیر اخر شای پیر اخر شای د سینا چې پیر اخر شای چې نه وای نه غتی سندر امړه کا تو کې څه ير بال دی سندر امړه کا کلور شای ملګری سندر امړه کا سندا سوک مړه کوي سندرا نه یست د دار ته وایي تو سندره ته خلاص کوي دانس وکړې دا سو وخرېګا تا وخرېګا اوس یې درو ته وایي چې مشکل دا سند نه نه درو نه نه درو سو وشړکا وا چی شي وشړکا هم دا ته لګو چا چا دا ته خو چا چا دا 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 نزدې شل ګران نزدې شه
Da, camis uciat că vedea să dea siva ca, camis uciat ca. Camis vele uciat, am tot jigșa, iurge, tot camis uciat ca, tot jigșa, tot iurge, camis uciat ca, vedea să dansa, că de să cunoaște, da, dansa, da, dansa, camis uciat ca, tot jigșa, tot iurge uciat ca, marge tu double tap, live share, double tap, marge tu double tap, șarica, double tap, am prea de la double tap, tis, cu dusta, nu e o cașă, șau, double tap, double tap, full tis, E tu din Khana se pata na kon sata tera wai delta double tap aprig de. Do sam double tap ka wai do sam da yo shal yo do na kasan nas yo sal shal kasan nas double tap na ko do sam da shisha khota ka wai kana do sam no delta sus khabar da. Koko. Do sam no delta sus khabar da. Koko. Ah. Tu ke che sta de sadi se tsane shane me delta khosha musra wai sadi shane me derke. Ma ke der se di jan. Tu ke che di tu der che tsukhna me. تخنیگی تخنیگی چی در که تخنیگی مرا غلی شده خبری مکوه کنه جان بیا گوره خوله می ازاده ده بیا با گپ اخواده خوالر چی بیا با در نریکار سو رازی پا فوریو که نیم را غلی خواه خبره ده کنه ولی می فوریو که پزور را باید پاریو که نه پاریو که نه مقصد خبر تو یا چه پاریو که پاریو که چی پاریو که خود تو خپلا ایواده دارکن تا یک ترساروی تما ته غور جواد کته ته دانس کو نچې شو غو ته یو مخ ته په غور نه لګیا زدا ستان غور جواد کا غره کینه ډېر بټر ته کینه کنه دلته دی خیما اته سره دی غو چې دی چې څه څه ثبوت لري تا خپل دا غور جواد کا ماته نو ور کې اخو ته ته دلته یاج زن ز ز یاره خو استاد غور بده سی لګه دا ټوپه چې تا چولې دا او کا ته به خبره کې استاد غور بده سی لګه دا چې کوم چې دا ټوپه چې دا مگر لای په خبره کوم رئیسه رئیسه خبره کوم خان کای کوم رئیسه سره خبره کوم کله رئیسه کله دی په ابو کې ټیز اچولې ده په ایسته ته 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 پیبه رئیسه کله داسې شی دی چې دا لامبل یو تانه ټیز تلې ټول ما ګټ پټه ایسته ته ته ښار ته وکړه ته ته پیبه کې نه نه دا تاسو ما رئیسه کیسه دا خبره دا خو کوم ته دا داسې شی دی کله خبره دا شی دی خبره دا کله ته لامبل یو تانه ټیز تلې اس کیسه تا کوم ځا نه زما کیسه تا کوم زما جواب راکا هو صحیح ده د څه کرښه وی دي چې کله ته لام به اور سوي ورتا 30 در نه لاړوي او بیا د لامبلو تم جن کیږي او باثروم کې سم ګیس جوړي نه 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 اس دا بمو مو غټیز نه دا چې ولای ته ټیز چې ولای دی یو چې ته چې ته چې ته چې ته ټول ما کوي په ټیبل لای شي چې پنیشمنت په وکما پنیشمنت ما ته دی په نور میچ تا کوم خبر دا وي 5000 پنیشمنت دا خو دا ویل کاپی خو زو چرول ته دا جبرو بسا اور ته دا ورشان دي تاسو کا بیا به دا داس ماچی ته ته یو کې داس کا ته یو کې داس بیا به چې باثروم ته ځم خو ته یو ډبل ټاپ تاسو کې ته یو کې داس کا داس او ته د مار زاب زندګی سه بدا کوم دا چی شای در سره دي د ظالم زه یا د ورشان نه دي در سره سمټی سپرای در سره دو ټول مرګ کې خپل لایو شه بیا وکړه ست بیا وکړه ته بیا وسته تا وکړه بیا وکړه چا داس نه ته د خلو وړه د سره ټل کو یا ورشل تا ورشل تا ورشل به وکا ځان کی ودا ځان کی و ځان کی و پدی معنی کینه کینه پی ویل په کینه به مب تو په کینه اوم الله اکبر دلته چاولی کول وزیر بچ کمانه نه دوستان ډبل ټاپ تیس کی دوستان ډبل ټاپ تیس کی 200 کسان ناس ډبل ټاپ تیس کی د دوستان ډبل ټاپ کو کوي کنه دا نه بوجه او دا ټول ډبل ټاپ په دا نه باو داس متم ته یو شاید دا شانتي پیو کا نه نه تبا کا شانتي وکا ته دا خپل دا شانتي کو ما شي کوم درته دا کا شانتي وکا کا شانتي وکا ته دا خپل یو دا سترټل کا اوف او وزیره دا چې بچوګه شته ګوتر نه لاسه پګړه شي ته سو منځګه سو منځګه ویلو منځګه ته ته مونږه ولڅ زیر در کوي ملګری تلبې خولون دي دستان لسه له ګول راولې ګو دستان لسه له ګول راولې ګو دستان لسه ولا ا دوی چټوي اشل ولا دستان شل ولا دوه راولې ګو دستان شل ولا دوه مګر چې دا پنیش من پکې ټول ملګری لایو شه او ته سامې راي ټول لایو دستان شل ولا دوه ګولان راولې ګو دستان دومره کسان نه شل ولا دوه ګولان سلبې ګولون پیرا کوي ډبل یو پنیش من پکې ډبل اوخلې ډبل اوخلې ساده ډبل اوخلې څنګه چې پنیش من دا آماده شي سر تور ولاړ یو د څنا ما مګر چې دلانه یار ما سره څوک نشته ته به چی شي دا ته تخت ویل چې تاسو راتګ نه ویده ته تخت ویل دا غاسه نشه کړای دا غاسه نشم کولای نشه ټینګ ولای نه ویلې مګر ټول لایو شیر دبل ګبر ټول څه یې چې ته دا غاسه نشه ټینګ ولای ته دا غاسه نشه ټینګ ولای نه به ته مقصد
غرق شه لاړ نه شه در ناره ایسا قربان مشه مرګي ډبل کلور ځای ډبل په ټول نوڅو ما ایتو په ودا چټ په وی و ته خټه ټپای کې چټ وای پرسکا یار ډیر شوکی نه ډیر گرم کونی قسم دې رئیس ډیر گرم کونی چی کونی ما چی کونی کونی سم گرم کونی ها ته سر ولا قسم په خدای ته چې سر دې کمرې د سپین خر راوري پاغم سوړیږي بس ته دونه گرمې دا قسم نه بس ته مو سره چمنو نه تر کړای ها تم سره ټیم نه تر کړای چې دا په لوخ نه می دوي چې گئی ته مال ما که تاسو سره ټیم تیر کو الله کا پاکستان ته بخپل خپل مان راشم ویل ویل به چیک نه شي ته ډاکټر به وای چې دا زمونږ د کار اوس کار نه دی ډاکټر به ته څنګه ډاکټر ډاکټر رور می په یار باندې ټانکی لگا ما ګرځم په لایم شر ګرځم په ما زما د ستاره شاو زی کړه نرمن مو هغه ما د ستاره ډبل ټاپ ټول تیس د تو چې یاه د تو چې پاکستان ته بزو پرګه په خنه شامل نه شامل را ویل په تو کې به چې کی وی چې ته نه شامل را څو څو تا سر غوسه ما کټ خپدا کټ خو به ته نه شامل غمل ها تلک دسی وکړه لکه اوچت شل اکسټ سټنډ نه اوچت کړو ته چې اس پاکستان ته ته لکه اوچت ک ته لکه اوچت ک ته کینه او پاسه کینه پاسه ماته پته لګي کینه اے پاکستان اے پاکستان ډاکټرونو به توی علاج نه وکي مشکله ده ویل نه څه مشکله ده څه مشکله نه په مقصد هغه هغه د انسانو کا زناورو یز مقصد خبر زو زو ته باکسو کوم کوکو یز تو ته چې د څنا یې د دغه نه نوستا یې د غزینه نوستا یې تو کو نه چته چته چولې ګو نارور ملاقات خو مشکله دی ولې ملاقات خو زه 15 لګ روپیه لم او چا سره د کیسه کړې د کچ وګاته شپه خا ګرمه دو دا نه زه د خپل